السلام عليكم دوستانو پروگرام د خیبر پاس زم ستاسو کوربه را هڅ شنواري تاسو ته تا معلومه ده چې په دې پروگرام کې مونږ تاسو ته تا کوښښ کوو چې د خیبر پاس مختلف سیاسي حالې زلې پر مختاج مسالې او تاریخي ځایونه خا یو نن مونږ خیبر سلطان خیل افریدي زخه خیل راغلی او دلته کې پتا شو ته یو ډيريfamous خا یو چې دلته کې مکامی چې کوم کاسته د سلطان خیل او ایران افریدي هغه ځان له کولا کړای لای تاسو ته یادوي چې په خیبر کبایلیزم سیمه دې کوتل کې نه داسې لایف لري هڅه نه پټیسته پکه نه پکه داسې ډیره کارواند کیږي یو خړه پړه غریزه علاقہ خوغي به وجود مدلته مقامی کバイル چي اغه مهنت کوي او دلته تاسو ته نظر راځي چې دا د خن نسل غواګانی راولي او فامې جوړ کړي او دین خلې پروډکشن کیږي شودتي وزي او هغه مقامی بازار ته سپلای کیږي او دا خپل چکم انکم دی هغه ډیولپمنټ کوي په علاقہ باندې مسرخه اثرات پر وزي زګش دې سره ډیر خلک په باطوري د روانو کارکۍ او چکم ملک یا شو دو سره کم خلک وابستې اغه هم په اسپیټال چا او کې زکریه مسجد کې او سره بازار کې ډوټو دکانونه دي نو نه یوازې دا چې خپل ژوند ځانخه کوي بلکې زایی خلکو لایم روزګار موقع ورکړي خو بل طرف دا هم یو مونږه بدقسمتی ده چې دلته کې لایف سٹاک چکمه محکمې اغه کارکړدګي مونږ ته په نظر نه راځي ځکه چې زایی خلکو سره مونږ خبرې وکړو نو اغه وایي چې اوس په مونږ لسداسي به تر بیهتر تربيت نه راکړل شوای چې مونږه پرودکشن زیات شي او چکم موسمی بيماري وي خصوصا کانګو بيماري لنديكوتل کې جواباتي راشي او په لوې اختر کې چاغلا سي دوه مرګونه شي او غي په هوالم دوی ته اغاهنه او شي حفاظتي تدابيرو خبره حال مونږ سره اوس دي فارم چې کم ډيري فارم مالک راي ایران افريدايه اغه سره ولار دي دنه با مونږ معلومات وخلو شي دوی د افام کله کول او کړه او څومره خلک دي ډيري فارم سره وابستاي او تاسو ته دنه څومره فایسته گی سلام عليکم ایران وعليکم السلام هغه وړاندې توې تاسو د فام کله کولا کوړه څنګه م دا خیال راغی او لنډي کوتل خړ پر خیبر کې د فام څنګه کولا کو تاسو دا خو تقریبا موږ د پلور د وخت نه غوګونی او پلور به مر سره شوکو خو دا په امر نه مان چې ورکړه دا تقریبا د 3 سلورو کولو نه دا غو نما ورکړه ځکه چې غوګونو خرچای ډیر زیات وي نو بس بیا موږ ته ملګری ویل <سؤال> چې تاسو چې غوګونه سره كون شوک نو دا څه کو چې د مرکیټ لا شو د ورکو خلکو تبین په اداره سي او تاسو خرچا به په پوره کیږي نو بس موږ مرکیټ لا سودا ورکاو او بزګ سره د خرچان پوره کیږي او غوګونه پک کو ها یی چرته لي دا غوغان لکتا سو زوم کړم منوواله ته بیا زه ران نه پښتنه کړم ران وسره ته وای چې دا کم کیسه غوغان وی کم نسل سره تعلق ساتي او دا تاسو کم زينه روړي دا نیمه خو چې کوم دي د 3 غوغان پکیجر سي زاتي وني مې په پرمې غوغان بدغه سايز کې غوغان دي دا او کم زينه روړي دا دا 2 3 دلته خپل قرآني اخش او نیمه په خاور کې ماخ په منډیو دوه کې اخلو خا لندیکوتل یو خړه پړا علاقہ شاره علاقہ ځلته غنم کیږي نو مطلب دا نور چې کوما چارې دوی وی خوراکه اغمن کیږي او بشه وغيرها من کیږي نو دغه خصمانه تاسو څنګه وایڅ خوراک ورکو کوم ځینې راوړی ولا بوز موس حکومت دی دا د دلتا لاند کوتل کې واخلو وانډا حکومت او بور دا پی خبرنه ولا کو رټي چوند دلتا خالک ځای لکی ولا خپل رټي روډي مونګ ولا بس غشیان و غیره دا شی نه پيرکو نغه تا پيداور سي مونګ ته رټي واخلو ب د اوګا ما یاند ولا په پیسو واخلو خا څومره پیداوار کی تاسو له دا استاد او په ژوند باندې تاسو اسرات غرزولي څومره سره ګټه در لکی دو د پاره چوند میاشتي 15000 روپيه خرچاو او تقریبا 90000 ریه امادانه نو دا چې دا ماينس کړه 30 40000 ریه مونږ ته پیدا او خې خا دا کم پي یا شوه ملک چې تاسو توبا سه 40 ورکوای کمځي ته سپلای کوي په ځل نومه شنواره هغه په لاندې کوتل کې خپل غاټ دکانو خل وخت زیم او سره نور پور مونږ وایلي چې کوم دي د ټول اغله شوه او یو بس په خا سره دار ونی خیرا دمره ته وایي چې مونږ وکتل چې تاسو ته داسې ستک مهکمه تر اف ات مطلب سہولتونه نشه دلته ویټرنری هسپتال کې مونږه بلورزی تلیو خو تاسو مطمئین نور فارمو علم تر مطمئنی دا کومي بيمارې چې راځي کانګو شو یا نور سره وت بيماري لګي نو تاسو له اوسه پر شا ترننګر کړی یا غي د مخنیوي د پارس حفاظتي اقدامات تر خودلی دا مونږله بالکل چانه ورو کړه زکه لندي کوتل کې دغه غاټ ډاکټرستانه بزا د دوه دری کسون دي د ډاکټرانو ورته یو کمپیوټر ورته یو ګیجور ورته به دا تويږي به دغه بنې به صالح پاسري بنه مونږ ډایرکټر تاندغه کړه چې مطلب دلته پرمونه وغزياتی په کار کې مونږله د غاټ ډاکټر وکي و او اوچا پیری مونږله غاټ ډاکټر نه ورو کړه به تخ پرم کې تقریبا سر لرس خې مواره مرشل یو غاټ غورنه شوه دا ای مو کار ما شو نور پرم مو کې دغه نزياتی غوګونه شې نه شي همړټوال ادغه وزن چې ډاکټرون ستانه کډو غوای نو بیا به دا شې نه لګ بچ کېداي ګرانه که څنګه بلندی کوتل کې ایران په شان یو لس فارمونوي ډی ریفارمز دي چې هغه غواغانم دي میخي دي پکې لګسرنګ ایران وې چې مونږه لایف سٹاک مې کمېته رافا اې سہولتونه نیمه لا او شوی په خپل مدد په خپل باندې مونږ دوی خصمانه کو خپل غريبي پکې دي ساتنه باندې ډېر خرچ راځي او د حفاظت باندې هم ډېر خراري راځي مینوالو کې یو طرف د ریفارم ایران او اغه نور ملګرو لا شوه دور کې پيور کې پروډکشن او کې خپل طرف د غوا چې کم غو شایدي چې کم مونږ ورته شایعو چاپیاکی ارینا ایران چې دای دلته کې بایو گیس پروډکشن هم کوي گیس ته جوړي خپل ضرورت لپاره استعمالي راز ایران هغه ځای مونږ تاسو خلکو ته تا او دونکو ته کاتونکو ته غځایم روخو او بیا راته دام وای مونږ خلکو ته چې دا گیس ائیډیا څنګه تاسو لراغله او څومره گیس پیدا کږي ستره کې کار یې ایران دا تقریبا 5 بې 5 کډای مونږ وکړه او په داکي یو کاسه دا غره وړي او وی چې تاسو چې دومره غوانی او غدي او دا څالو غوونه په ټارګټ باندې دا غقي او دا, دا په لاره کوم 50 غړي غشي ورواچل هه <تصفح> ووس روزانه چې کوم دی نیم غړي غشي به وراتې او سره یو <تصفح> به مې کس کې به او په دوته به رولي او دوه نه نه ګی درومي ودو تا کې و پاس و زی هیڅ رتلې داو خوادا ګرانو کتون کو دا یو سورای غوندېوالې دا وګوره سکویا غوندېلای دیتہ دا چې کوم غشایوي دا چې کوم ګوبر ورته وای د غواغان وغه ایران دا د دې روزانه ورچي او د بیا بند کا او ایران د نشن ک سیستم ته لیک پو یکا موږ تهونکی دوه تا چې نیو ګړې وروچې وبوبور سرامیک د خوله به باندې او دغه کې بل شاه وې چې کله خوم سرامیک شي یغنا پاس په دغه رويچات کې او دغه دو د لارې ورناوځي ورناوځي بس بیا په خپل بس ګیس تقریبا سهار نه د ماښام تا نه پر خمو کمال کار کوي او زه به داور ته وایم کنه چې کا د چره لغاټه غوای کنه نو موږ چې څمره کا وڼدي د ټولو ته به پایداره سي دا وسه غي موږ په واسکې ځدای نه دا چې کور حکومتې لبل څو مقاماره شي وغاټه غو کې ځکه چې غوونه زیاتی غوښین زیاتی نو ټولو کوم دیونه ته به ته کیسه پایداره سي خاص شکم کیسه پیداکه کید بایو گیس ویدہ استاسو کور ضرورت پوره کوي بالکل موږ کور سحر نه واخله مسخوطانه پیری تقریبا 1 کیلو پیری د گیس پیداوایي مې نوالو دیر بخښته یو یونیک شان تجربه غونډېده بلکې نوويشن دی چې دلته دا غیس پیدا کوي ګور دایي کنيکشن دی دا او دکې د غشایه ګوبره چې یو کنيکشن یې کورته بوللای دی او ایران وايي چې روزانه تقریبا 2 کیلو غیس پیدا کوي چې ټول کور خصماني ترکیږي او دا هم غوښتنه کوي چې حکومتي چارواکي د راشي او د باندې د ریسرچ وکازک چې دوی وايي چې موږ سره ګوبر ډیر زیات دی او کچري په غټه سره تړنده جوړ شو نو علاقې ټول خلکو با گیس سپلای شي ال پي جي ډيره گرانه ده بلندي کوتل کې نووي گیس تا نه ده يا وي ال پي جي اوس کې ال پي جي نن سبا پښپاړه سو اوله سو باندې يو غټه پيپا نه ډيره گرانه ده او دا چې ده بالکل فري ده مفتو ده دا څا پیا کې به مخکي خلکو غرزولي اوسې په کار راولینو په کار ده چې دا په کار را شي يو دي باندې مزيد ريسرش شي چې دوه سر څومره فارمونې چېغه غوبر راجم کوي او په غټه پیمانه باندې دا, دا سيستم به حال کا چې زاي خلکو تاهونتې تا گیس ورسي ډيره مننه هم دي سره د نن ورځې پروګرام وخسر ترسي ان شاء الله بل او ورځ یو بلنیوی پروگرام سره تاسو به خدمت کې حاضرې وګ ترغې درنه اجازهت غواړو د لا پامان